ټول راغلو دوستانو ته سلامونه. دغه پروګرام د شمس الله کا او محمد عمر د ودو په خوشحالي کې اکبر جان او ضیا الحق محمد دانیال ذاکر خان چې دوستان دي دوی دغه پروګرام د ټولو قدرمنو راغلو میلمنو دپاره جوړ کړی دی. النور پراپرٹی له طرفه حاج محمد ظاهر محمد نبی محمد کامران ناصر خان دوی مبارکی وای محمد طاهر تاو عزیز خان ته د شمس الله کا او محمد عمر د ودو الله ودین او ملګری مبارکی وای. اکبر جان او د دوی کورنۍ دوستان وای ټکان به څوک نه کوي شارو شور او زموږ پروګرام به څوک نه خرابوي وای ټکان باندې ورور په سختي سره منای ټکان باندې کلی خیزی او بشیر باوری ټول دار زای چراغلی زوانان ټول مبارکی وای او زمان مشران او دی قدرمند دوستان سپین اخلا کبیر وی بار اور پیش کاش کنو خوشحال بمی منت وی کبن وی د یار غم په تنها صورت غم ما برو ام یار ته شي جدائی جدائی وای ز خوشحال د دې خوشحال د دې خبرې توا لرم نوی غزل په فرمایش ده محمد طاهر او عزیز خان او فرمایش دی ده اکبر ضیاء الحق او محمد دانیال او ذاکر خان د قدرمند دوستانو دی الله ودین هم فرمایش دی حاجی محمد ظاهر او د دوستانو هم فرمایش دی بیا به د زمانو غزل وایم شیو څوک پر چا مئن سی په دوا کله جوړیږي بیا غر زور د مینې د جانا جانیږي تلویږي شیو څوک پر چا مئن سی په دوا کله جوړیږي بیا غر زور د مینې د جانا جانیږي تلویږي شیو څوک پر چا مئن سی د جانا
لوغر لوغر عشق خوبا چهید ور سرچی ما شکوری سرگران چی عشقان بیو تر بل قربانی جی سرگران چی عشقان بیو تر بل قربانی جی بیاها غرن زرد مینی دجانان غیجی تلوی جی چیو چو پرچا مینسی فدوا کل جوڑی دی کہا غرن سرد مینی بیا هغه رنځور د مینې د جانان کې چې تلوي